تصویر تمستا ټول اشفق تل ورته جړل می تصویر تمستا ټول اشفق تل ورته جړل می وختونه پخوانی می یادول ورته جړل می تر ډیر سخت تستارو مال کې تمې لټولې ستا مات بنګړي مې زړه فورې نیول ورته جړل مې ما هېڅ ویلی نه شو دا به د کم امتحانو ما هېڅ ویلی نه شو دا به د کم امتحانو ګلان د پښتونخوا یې رجول ورته جړل مې ناصافه پسې ګل پېښور هم په اینو سور شو زخمونه د کابل مې لا ګنډل ورته جړل مې کتل مې آینه کې یاره تا ته پخیرو شوم کتل مې آینه کې یاره تا ته پخیرو شوم تبا دې کله زما ځواني غندل ورته جړل مې لږ ترس په ما وکه یادوي دومره سله مین زړه ستا سوالونه مې کول ورته جړل مې قاتل نظر دې ما چې په زړه کې اوښخ کلی ټول غشي مې د زړه نه نن ویستل ورته جړل مې وقار زما سیال نه یې د لاس نخې دې واخله نن داسې مې د خار جانان ویل ورته جړل مې وختونه پخوانی مې یاد